أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. اللہ رب العزت فرمائے قل اے زمان محبوبہ اعلان ہوگا. قل اے رحمت للعالمین، اے سید الابرار، اے خاتم النبیین، اے امام الانبیاء، اے امام الاتقیاء، اے امام الازکیاء، اے زمان محبوبہ، اے صاحب قرآن، قل اعلانتا یہ خلقتا واضحہ توٹو کو الفاظ کی ہوایا بغیر بچاد لحاظہ، بغیر بچاد پرواہ، بغیر بچاد یرینا، بغیر بسلالچ اور دتمنا، بغیر خبری کول کولنا اعلان خلقتا زمان طرفا یا اہل الکتاب، ایک کتاب والا یا اہل الکتاب، اے کتاب والا، اے حق کسانو چتاسو تا کتاب درکڑے شوے نے، ستاسو ایمان دے، ستاسو وینادا دعودا چمونگا تورات منو، ستاسو دعودا چمونگا انجیل منو، ستاسو دعودا چمونگا زبور منو، اے اختلافات خوشتا زمونگا استاسو یہ اختلافنا تونا درینا بے شمار اختلافات تھی، خدا آغا اختلافات باوجود تعالو جی راشی، تعالو راشی الى کلمت یوی خبر طرفتا دیری ندی یو خبر ادا یوی خبر طرفتا راشی قدم را واخلی الى کلمت یوی کلمی طرفتا یوی خبر طرفتا داس خبرہ سوائن چھے برابر دا، سوائن یعنی مستویت، سوائن برابر دا یبدا بیننا پمین زمونگا کی و بینکم اور پمین ساسو کی داس خبرہ چھے اتفاقی مسئلہ دا، طول اسمانی کتابوں پہ متفق دی، طول پیغمبران پہ متفق دی، دا قرآن ہم دا پیغام دے، زمان ہم دا پیغام دے، ایک کتاب والا باوجود دے اختلافاتو تعالو الى کلمت سوائن بیننا و بینکم یوداس کلمی طرف تراشی جو طول اسمانی کتابوں پہ متفق دی، دا طول پیغمبران
اصل کے امر آلے آدھا خبر آدھا چھے لا نعبد الا اللہ عبادت بنکو مند ہچا بینا اللہ ولا نشرک بھی شیئا او حصدار بنکر زود اللہ سر حصے ولا یتخذ بعضنا بعضا او نبنسی نبگرزی باز زمونگا باز لرا اربابا من دون اللہ لا دیر اللہ دا یو خبر ہے فضائر خدا سوائی چھتری خبری دی گا فضائر خدا سے لگی چھتری خبری دی گا نا جدا یو خبر ہے دا پدر اندازوں کی پیش کی خبر اصلا لا نعبد الا اللہ مطلب اسلے لا نشرک بھی شیئا مطلب اسلے لا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ ایک کتاب والا ایک خلقو بریگ نئی اختلافات یعنی اسلام کے ملا داوی دیلے داوی زما پیر داوی سا پیر داوی زما جماعت داوی سا جماعت داوی زما تنظیم داوی سا تنظیم داوی بریدی تنظیمنا بریدی جماعتنا بریدی ملیان بریدی پیران بریدی مشران بریدی معاشرہ بریدی رسم و رواج رازی الہ کلمت سوائن بیننا و بینکم رازی چی اتفاقوں پہ اتفاقی مسئلہ باری اللہ نعبد الا اللہ یہ رویدہ فضائل بیان پکار دی باقی اختلافی مسائل ندی چیرن پکار تاوری تاوی اختلافی مسائل دی آکم مسئلہ چیدر طول زیادہ اتفاقی دا عقیدوی اختلافی مسائل دکم پیغمبر یا دکم اسمانی کتاب فمسئلہ توحید کی اختلاف یہ پیغمبر ندی بیدی چھ اللہ نے سوا بلچا ترا مدد شروع آئے یہ پیغمبر ندی بیدی چھ اللہ نے سوا دبل چاپن اللہ و نیاز و منفت ہوگا یہ اسمانی کتاب کے دا حکم ندے رادہ دے چھ اللہ نے سوا بلچا تا الہ او حاجت رہا ہوا آیا یہ اسمانی کتاب اور یہ پیغمبر دا ندی بیدی کہ اللہ نے سوا بل سوک ہم حاجت رواش تھا مشکل کشاش تھا داتا و دستگیر شاہ یہ اختلاف کم دیا رہا کم مسئلہ چھ اتفاقی دا سنگا معاملہ الٹا دا کوئی ان عقل کے انتوں کو الٹا نظر آتا ہے لیلا نظر آتا ہے مجنون نظر آتی معاملہ الٹا نٹولا جکہ میں اتفاقی مسئلہ دانے نے اختلافی جوڑا قل اے زمان محبوبہ بخبل اخل مبارک بان اعلان کا زکت خمارانی گلی اندی اعلان کولو دپار ستاخو درانی گنو مقصد اندغدی چتپا زمان پیغامات خلق درسے یا سورة المائدہ آیت نمبر 67 یا ایوہ الرسول اے پیغمبرہ بلغ ما انزل الیک من ربک اور سوا ہم کتاب اور سوا ہم پیغام چرانی گلے شوی دیتا تھا من ربک استاد رب طرفا وَإِن لَمْ تَفْعَلْ قَتَادَ فما بلغت رسالتا نتا رخبر رسالت حق ادارک ما بلغت رسالتا وإن لم تفعل کتا داکار کنک کتا دی پیغامات کی یو پیغام ہم خلق تکن رسول فما بلغت رسالتا نتا ان رسول پیغامات تا اللہ پیغمبرہ کتا یو مسئلہ پتکڑا دادا سے رچتا تو شریعت پر خیال دے ستا
د پیغمبر ډیوټي دغه ده چې هغه د الله پیغام د الله کتاب خلکو ته رسوي او د خلکو په لږ و لهجه کې د مخاطبینو په لږ و لهجه کې به خبره کوي پیغمبر که نه د مخاطبینو د ذهني لیول نه اوچت خبرې کوي نو العلماء ورثة الانبیاء علماء د پیغمبرانو وارثان دي چې دې نور خو پرېږده د جمعې بیان چې کوي او په هغې کې دې خلک په یو آیت باندې پوهه لري او دې خلکو ته د هغې په لهجه کې بیان وکړي چې د بیان نه بعد چا له تپوس وکړي چې مولانا صاحب څه وفرمایي هغه وایي چې یاره دې به خبر چې څه وفرمایي نو دا څنګه د پیغمبر وارث زما خبره ته خیال نه کوي دا لکه په کومه خوله د پیغمبر وارث او د پیغمبر کار په واضحه او صفا الفاظو کې ویل دي ګول ګول غون غون شین شین نه دي کوي صفا او کلیر کټ خبره کوي او د پیغمبر کار بغیر د دنیاوي لالچ او طمع خلکو د پیغام ته الله رسوي او چې دلته بیان کوم زه دلته درس کوم او زما تاسو نه طمع وي زما تاسو نه لالچ وي چې که خیري انجینیر صاحب زما مخې ته ناست دی نور وهاب صاحب فیض الله صاحب زما مخې ته ناست دی او نعمان او انعام زما مخې ته ناست دی خو دوی به ماله څه راکړي نو زه په کومه خوله ځان ته د پیغمبر وارث ویلی شم زما خبره ته رښتیا تا چې مسئله د توحید بیان کړه والله چې ټول عالم په دې مقابله کې هېڅ شي ټول عالم په دې بدله نه شي کېدی دا دومره قیمتي مسئله ده نو قل ای زما محبوبه صفا الفاظو کی واضحه الفاظو کی بغیر د خلکو د یرې نه بغیر د چا د تمې نه اعلان وکړه قل ای زما محبوبه صفا الفاظو کی واضحه الفاظو کی کلیئر کٹ انداز کی بغیر د څه لالچه بغیر د څه تمې نه بغیر د څه یرې نه اعلان وکړه خلکو ته چې یا اهل الكتاب اے کتاب والا تعالوا راشي د ټولو اختلافاتو باوجود راشي الى کلمت یوی کلمی طرف تا یوی خبری طرف تا سواء بیننا و بینکم چې برابر ده په منځ زموږ او په منځ ستاسو کې الله نعبد الا الله چې عبادت به نه کوو موږ د هېچ چا بېل د الله نه نه به الله نه سوا چا ته سر ښکته کوو یو الله ته به سر ښکته کوو یو الله ته به را مدد شي وایو د یو الله په نوم به د زړه نیاز کوو د یو الله په نوم به مرخته کوو یو الله به حاجت روا مشکل کشا ګڼو یو الله به داتا او دستګیر ګڼو یو الله متعلق بنده عقیده وي چې باران راوړونکی الله شفا ورکوونکی الله بیماري راوستونکی الله مرګ ورکوونکی الله ژوند ورکوونکی الله لا نعبد الا الله ولا نشرك به شيئا او انسدار به وګرځو د الله سره هیڅوک په هیڅ یو صفت کې شیئا نکره راوړه شیئا یې سره چې او لا نشرک به لا نفی لکه اثبات دی نفی لکه ټول شل په دې لا کې دی جناب زموږ د دین بنیاد او تعالی دی الا الله الا فائدہ درکړي چې اول د لا تسلیم کړي چې الله په توره باندې تا شرک لا سر نیمات کړي کنه الا الله تعالی فائدہ نه درکړي دا ډېره زیاته قیمتي توره ده توره د الله خیال کې د تورې انداز کې دی کنه د الله په توره باندې به شرک سره ماته چې دې لا بدستاری بیا تنها چی غمداری مجھو از غیر حق یاری کلا
یکے عالم دری عالم کلا مقصود الا اشهر ما تقول سميات الذي ودير مزيدار دي تو به مدد پورا کیا دار سلطان باہو شیخ نے یہ شعر بکمات یاد دے شدے دیلا بدستاری شدے دیلا بدستاری بیات الحاج غمداری یہ شکلہ استالاس کی دلا دل راہلا شدے دیلا بدستاری بیات الحاج غمداری بیا تصرم کی چیزی آوازی ہے استالاس کی دلا دل راہلا گوری یو کس سے بزنگل کی آواز ہے آخر بھائیہ رکھئی تھا مجھے سر خلاص کی وصلی گیا چاہیے رکھتے چھتے غیلا پدسکاری بیا تنہا غمداری مجھو اصغیر حقیانی کلا فتاح اللہ اللہ نے سوا چاہ سر یاری مکو یہ چاہ سر اسرہ ملہ لوا پچاہتا ہوا امید مکوا پچاہے کی مکوا کیا بما خلاصین دا مشکل نسکا اللہ نے سوا سو فتاح پوچھتا فتاح شیطان در مشکلات اللہ نے فرائدی سے یقین عالم بری عالم کہ لا موجود الا ہو ولا موجود فی الکون ولا مقصود الا ہو یقین عالم بری عالم کہ لا موجود الا ہو زمانہ یقین دے چھدی عالم کے اللہ نے سوا سو الہ نشتر لا موجود الا ولا سوا سو الہ نشتر ولا موجود فی الکون ولا مقصود الا ہو تاثیر شی ولا معبود فی الکون ولا مقصود الا ہو دا دوارے خوشی یقین عالم دری عالم کہ لا موجود الا ہو ولا معبود فی الکون ولا مقصود الا ہو چھتے غیلا بدستاری بیا تنہاج غمداری مجھو اصغیر حقیاری کلا فتاح الا ہو نو اللہ فرمائی اے زمان محبوبہ اعلان قدی خلقتا اتفاقی مسئلی طرف تراشی اجماعی مسئلی طرف تراشی اغنا چلا نعبد الا اللہ ولا نشرک بھی شیئا اللہ کا سواب علیہ شاہ عبادت نکو لا نشرک بھی شیئا شیئا نکیرہ دا کامت نو دیو شیئ نکیرہ دا کامت نو دیکھا اور دلیل مخ کی دلیل سیاق کی دلیل مخ کی لا اس بات کے کرتے نکیرہ دایات ساتھی چن نکیرہ دا کرا نکیرہ کامت نو دا چکر دا نفی نفس راشی کرا دا نفی سیاق کی دا نفی نفس راشی دا دا عموم فائدہ ورکی دا سشی عموم لا نشرک بھی شیئا صدار بندر زومون دا اللہ سر ہیس شے بہیس صفت دیولی اچھا پسکی مطلق پہ خودو مطلقم دا عموم پیدا ورکے تخصیص یونو جی جناب نہ پیر نہ فقیر نہ ملک نہ پیغمبر نہ ولی نہ شہید نہ فرشتہ نہ پیرے نہ نوری نہ ناری نہ خاکی سمرچ مخلوقات بھی دیکھ بیو ہم اللہ سرا بہی صفت کی صدار رکھت نہ بسوک عالم الغیب منو نہ بسوک حاضر ناظر منو
نبسوک بغیر دا اسباب و ہر سعوریدن کے منو نبسوک بغیر دا اسباب لیدن کے منو نبسوک بغیر دا اسباب و ہر کے موجود حاضر ناظر خالق متصرف او نظام عالم چلون کے لا نشرک به شیئا ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ اور نبنیسی نبگڑی باز زمونگا باز لنا ارباب بید اللہ نا ارباب جمد رب دا ارباب جمد وائی کنا ارباب جمد رب دا ارباب جمد رب دا فما دا خطو کی دل درب دا پارا جمع سلف نملائی تاستر معلوم کس کہ رب جمع خطو کی سنگا بائی نملائی نشتا زمائی نمکی پویش دا سی معنی بندو اور نبنی سبال زمین کو بازو نارا ارباب دیتا اللہ لان دیتا اللہ دون پمانت دی سوا او غیر ہم رازی پمانت اللہ دی ہم رازی چیز دی زمان چیز سن را مشرکان دیو اللہ سر رسول کا بھی صدار گرزی تا اللہ لان دی مدی اللہ لان دی مدی تا اللہ لان دی منو حصو ارباب نمنو پس صفت ربوبیت کے با اللہ سر رسول شریف میں تصفیق سو برب نمنو ہم در قسم آیت راضلے سورة التوبہ کے ہو آیت نمبر سورة 29 کے چھ اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ نیولی دیدوی خپل بنیان و خپل پیران ارباب بید اللہ والمسیح ابن مریم یو صحابی دے سیدنا عدی عین لالیا ابن حاتم مشہور سخی حاتم تائی من خورے دے دے دا رضویو حاتم تائی کو نبی علیہ السلام نے رسالت ملاویدون آول بفات شوئے وہ اللہ کا پتر اللہ سما میرے گا وہ سخی سڑیو دا عدی رضی اللہ دی نصارہ ہوتا عدی رضی اللہ عنہ تپوس کے یا رسول اللہ ما کننا نعبدهم یا رسول اللہ اذا اللہ پیغمبر اپنوں کو بدلی عبادت نہ کہو کیا ما کننا نعبدهم یا رسول اللہ اذا اللہ پیغمبر اپنوں کو بدلی عبادت نہ کہو اور اللہ فرمائے چیزی لکھل بلیان عبادت کے پیران عبادت کے کیا لیسا انہوں کو عبادت نہ کرو نبی علیہ السلام کے تپوس کے دا سنن ترمذی کے دا حدیث کے کتاب تفسیر کے تپوس کے گئے آیا دا سے روا علیس کانو یحلون لکم دا سے روا چدا الزفار میں حلالون و حرامون کو استاس ملیان و پیران یہ الوجہ نو دا سے روا یو حلال بید اللہ حرام کا یو حرام بید اللہ حلال کی دا سے نو یو دا سے روا و تاسو بمنل ویاو نبی علیہ السلام نے فرمایا فذاک عبادتهم اندال اگلی عبادت ہے قرآن ہوئی حدیث ہوئی سنت ہوئی چدا کار اوکا اور تر یو مولاد یو پیر پوینا باندې نکے دا اگلی عبادت نہیں قرآن و سنت کا توی دا کار مکا اور تر یو مولانا سے یو پیر سے پوینا باندې کار کے دا اگلی عبادت نہیں یو خدا سی بھی غلط اور سما خبر دوشا تخبل جستجو ہم کے طلب ہم کے سوچ و فکر ہم کے ٹائم کو 24 گھنٹوں کی گھنٹنی بغیر اللہ دین دپارا دا قرآن و سنت ذکر دپارا کو باس اور تو چھ سمرا قرآن و سنت تا تمام کے ترازی تا ہیم عمل کیے چھ سمرا ستا پہ علم کی نشتا تو پیو عالم تو عالم بانے اعتماد کی خدا سے نہ کر اعتماد کی خط لیکن ہر کلا چھ سباب بلا اور استاد دا خبر واضح شوا دا خبر خبر فلانکی کو لانا سے فلانکی علامہ سے فلانکی شیخ سے فلانکی مفتی سے باندھ اعتماد دا وجہ ما ودا سے قول یا دا سے وقت قول لیکن استاد دا خبر واضح شوا چھ دا قرآن و سنت دا خلاف خبر ہے اس ہم کا تخبل لی پیر و ملا پس زیدہ تر آگا عبادت یہ نشو لکھا کوسم دا خبر عملی کرا تم چتا توازح شوا جو بیاتا دا ہے عبادت
همدا خبره ده دلته چې لا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله خپل مولیانو خپل پیرانو هغې له به موږ خدایتوب درجه نه ورکړو. دا د نصاراو د اهل کتابو لومړی پلیتي او خباثت بیان شو. اتخاذ الاحبار والرهبان في التحلیل والتحریم، خپل مولیانو او خپل پیرانو له هغې دا اطاعت دوی ورکړې وه چې څه حلالي حلالي به څه حرامي حرامي به موږ ورپسې روان داسې نه دي. فإن تولوا الله فرمایي نو که دوی واورېدل تا ورته بیان وکړو تا ورته واضحه کړه خبره د دې باوجود هم که دوی واورېدل فقولوا نو تاسو ورته ووایئ نو ته ورته فقولوا ووایئ ورته اشهدوا ګواه اوسئ بأننا مسلمون چې موږ غاړه ایښودونکي یو الله ته تاسو ګورئ زه تاسو یو خبره وکړم زه قرآن بیانوم دا الله په توفیق نهایت ګناهګار یم زه دا منم قسم دی د قرآن مخې ته د الله کور کې منم زه ګناهګار یم زه منم خو د الله رب العزت په ما باندې یو لوی احسان دی چې د قرآن یو آیت نیم آیت باندې پوهه کړې مګر زه بیان صحیح زما تاسو ته وینا ده قرآن ته کښېنئ درس ته کښېنئ نورو له دعوت ورکړئ صحیح ده کېناستئ زده کړه مو کوه فایده مو شوه نن کېناستئ وخت هم قیمتي شو د قرآن په صحبت کې وخت تېر شو د الله رحمتونو لاندې راغلي د الله برکتونو لاندې راغلي زړه ته یو سکون یو خوشحالي یو اطمینان میلو شي داسې نه که نه ده کله تنګېږي صحیح ده خپله فایده مو کړه که نه خو والله که تاسو یو هم نه کښېنئ یو هم زه قرآن بیانوم انشاءالله دا زما وعده ده او الله نه سوال وما خبر فإن تولوا الذي وورد فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون تاسو ورته یا خلق گواه اوسئ مونږه منلې ده تاسو یې منئ که نه منئ مونږه غاړه ایښودې ده دا خیال هم راځي شي چې ګنې مونږه نه منو دی به هم د خپل موقف نه رسته شي دا خیال هم راځي شي چې مونږه ناسته نه کوو ګنې بس دا درس دا قرآن دا بیان به ختم شي ناجینا والله الغنی وانتم الفقراء دا الله رب العزت یا دا آیت باندې ځان ختمې کړي د سورۃ محمد اخیری آیت ده او باقی کې الله رب العزت فرمایي والله الغنی الله بے حاجت ہے انتم وانتم الفقراء والله الغنی الله بے حاجت ہے وانتم الفقراء تاسو محتاج ہے وان تتولوا يستبدل قوما غيركم کتاسو وړي د قرآن الله بستاسو په ځای نور خلق راوړي ثم لا يكونوا امثالكم یا به بستاسو په شان تلاړې د قرآن نه زلاړم د قرآن نه قرآن مقدس خدمت لپاره الله نور خلق پیدا قرآن خدمت میں نہ پاتی کی قرآن آواز با عمدہ شان سے چلے گی لیکن دا زما استا خوش قسمتی دا جدا قرآن حوالی سر اللہ ما و تعالی سلو منتقل خدمت توفیق را کی اور دا زما استا بدبختی دا کہ اللہ زما استا دا اعمال دا وجہ ما و تعالی قرآن نے کٹ کی ہو چکا اللہ جا ہوا میرا آیت کریمہ ورسی پورا شوئی سو پورا شوئی اللہ سو شکر ماشاءاللہ چې پوه شوې دا په تاسو لازمه ده چې کور کې به دا بیانوئ صحیح ده انشاءالله چې سم زده کړه دا بیان کړي مهرباني وکړئ خوښه ده چې سم زده کړه دا په کور کې به دې سره انشاءالله خیر او برکات رانصیبېږي انشاءالله نور به روان سره وایو الله دې ما او تاسو په قرآن سره پوهه کې پر اعلان توفیق راکړي الله دې موږ تاسو ټول نه رضا شي وصلی الله